له منبره تر مورچله تر چیناره له منبره تر مورچله تر چیناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره له منبره تر مورچله تر چیناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره خلک وایي خط او برېت او لاس په کار دی خلک وایي خط او برېت او لاس په کار دی ستا یعقوب د هېواد لوی سپه سالار دی سلامونه ارواخات جلال الدینه سلامونه ارواخات جلال الدینه هیر مې نه یي بدرودینه تر سنګینه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه شاهي ګوټه د منصور په وینو رنګه د قومونو او د خیلونو په نوم قهر مونږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر د قومونو د خیلونو په نوم قهر مونږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه څک یم نه غلجې نه درانې نه منګل شئ نه وردګ او نه غوریان شئ څوک مو ونه غولوي بیا هوښیاران شئ نه صافي نه شینواري نه مومند یو ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادرۍ ږدم درته خپله عطاګله کشمیرګله ولګله کتیبې ورپسې ګورم نادرک دي کتیبې ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نه شتون کې د کابل کیسه اوږده شوه ستا نه شتون کې د کابل کیسه اوږده شوه د ملا نه د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي دا لوی او څوک زاړه دي ځینې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار نیکه میراثه توره زه په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دی پیغلتوبه زړوم دی ما بېګا یو خوب لیده چې سر مې بایلو ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلو سر خوړلی بېلارې په لار شه اللهو للې للوشه په قلار شه اوې خبردار شئ بیا خامار د تپرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي هره وینه هر یو دام د دې خامار دی املاول په هر یو کلي او په هر ښار دی زه باچا یمه قلنګ اخلمه داسې زه د زړونو نه ملنګ اخلمه داسې